سردار محمد عارف وزیر سوکو د هغه د پلار سنمو هغه د پی ټی ایم یعنی پښتون ژغورنې غورځنګ لپاره څومره تکلیفونه او جیلونه تیر کړي دي او هغه چا اول یې وواژه او د عارف وزیر په اړه نور ډیر مهم معلومات چې تاسو به ترې نه یاستئ خبر په همدې ویډیو کې راسره وګورئ. سلامونه او احترامات مې قبول کړئ قدرمنو دوستانو، په دې هیله چې ټول به روغ جوړ یې. دوستانو، د معلوماتو در کولو نه مخکې له تاسو نه یو هیله لرم چې زموږ چینل خان کلیک همدا او سبسکرایب کړئ چې په آینده کې مو له هر قسم معلوماتو خبر وساتو. د عارف وزیر پوره نوم سردار محمد عارف وزیر دی او هغه یو پښتون سیاستوال و. هغه د پی ټی ایم یو ډیر مخکښ غړی بلل کېده او هم د پښتونخوا ملي عوامي پارټۍ د جنوبي وزیرستان مشر او د فاټا سیاسي اتحاد مشر هم و. عارف وزیر د قومي مشر سیدالله جان زوی دی چې په 1992 کال د سپتمبر په 8 نیټه د شمالي وزیرستان په مرکز واڼه کې زیږیدلی و او نړۍ ته یې سترګې غړولې وې. د عارف وزیر شمار د جنوبي وزیرستان په ډیرو اهمو شخصیاتو کې کیږي او هغه ته مشر ویل کیږي. عارف وزیر د جنوبي وزیرستان په سیاست کې هم ډیر زیات فعال کردار ادا کړی دی او داسې هم ویل کیږي چې د پی ټی ایم لپاره د هغه خدمتونه د چانه پټ نه دي او هغه د پی ټی ایم په بنیاد ایښودونکو کې شمیرل کیږي. د رپورټونو له مخې له تیرو دوو کلونو نه په عارف وزیر باندې مختلف مقدمات شوي دي چې په دې دوران کې هغه په تیرو دوو کلونو کې کم از کم 15 میاشتې جیل هم خوړلې دی او په ده باندې چې کومې مقدمې جوړې شوې دي تر اوسه پورې هم هغه په عدالتونو کې پرتې دي. د عارف وزیر د طالب علمې په زمانه کې یعنی کله چې هغه درس ویلو هغه قوم پرستو او په سیاست کې یو فعال کردار ادا کړی دی. د طالب علمې د زمانې نه هم هغه د پښتونخوا ملي سټوډنټ فیډریشن مشر پاتې شوی دی. په درې ورونو کې صرف عارف وزیر چې په سیاست کې فعال کردار ادا کړی دی. عارف وزیر د پښتون ژغورنې غورځنګ د مشر او د پاکستان د قومي اسمبلی غړي علي وزیر د تره زوی و چې د جمعې په ورځ په اړومبنۍ مۍ باندې د وزیرستان په واڼه کې په یو وسلوال برید کې زخمي شوی و. د هفتې یعنی د شنبې په ورځ د اسلام آباد پیمز روغتون ته ولېږدول شو چې هلته یې ساه ورکړه او مړی بیرته خپل پلرني کلي ته یوړل شو. د قومي اسمبلی ممبر محسن داوړ په خپلو خبرو کې ویلي دي چې د دهشتګردو دغسې ګزارونه او د پی ټی ایم مشران وژل به زمونږ حوصله کمزوري نه کړي. هغه ویلي چې موږ به په پوره من طریقې سره خپل تحریک جاری ساتو. په عارف وزیر باندې د حملې او شهادت نه وروسته د پی ټی ایم کارکنانو په ګڼ تعداد کې که هغه د پاکستان نه بهر دي او که پاکستان کې دننه دي د دې واقعې مذمت یې کړی دی. د پی ټی ایم خزینه مشر سنی اجاز ویلي دي چې دا د دهشتګردۍ یو بدترینه واقعه ده او په دې باندې خاموش پاتې کېدل نه دي پکار. محسن داوړ په خپل یو ټویټ کې په پاکستانی رسنیو باندې هم نیوکه کړې او ویلي دي چې د عارف وزیر د مرګ او د شهادت خبرې سپانسر کړې دی خو په هغه شوې برید یې نه دی غندلی. د عارف وزیر جنازه په 3 می باندې په وزیرستان کې د هغه په پلرني ښار واڼه کې خاورې ته وسپارل شوه. په جنازه کې د خلکو پراخ ګډون تر سترګو شوی دی او د ښاغلي داوړ په خبره د کونړ په ګډون تر 500 ډیرو ځایونو کې د عارف وزیر غایبانه جنازه هم شوې ده. د هغه د مړي د خاورې ته د سپارلو په مهال د پښتون ملي عوامي ګوند پخوانی غړی او مخکینی سنیټر افراسیاب خټک د عارف وزیر د جنازې د مراسمو عکسونه خپاره کړل چې په خبره یې د خلکو پراخ ګډون له یو ځوان سیاسي قهرمان سره د سیمې د خلکو مینه ښیي. ښاغلي خټک هم په خپل ټویټر د عارف وزیر د وژل کېدو د غندنې تر څنګ لیکلي چې د پښتنو ژوند اهمیت لري او پاکستان دولت د تاریخ په غلط اړخ ولاړ دی. په همدې حال کې د بخښنې نړیوال سازمان په پاکستان غږ کړی چې دغه برید وسیړي او عاملان یې د قانون منګولو ته وسپاري. دغه سازمان په ټویټر لیکلي پاکستانی چارواکي باید په جنوبي وزیرستان کې د پښتون ژغورنې غورځنګ غړي عارف وزیر باندې د شوي برید څېړنه په خپلواک او ګټور ډول وکړي. شکمنو عاملانو سره یې باید حساب کتاب وشي. قدرمنو دوستانو، دا د عارف وزیر د ژوند په اړه معلومات چې تاسو ته مو درکړل. که ویډیو مو خوښه شوې وي در سره لایک کړئ. که غواړئ چې په آینده کې مو د نړۍ او د سیمې له حالاتو خبر وساتو مهرباني وکړئ زموږ چینل همدا اوس سبسکرایب کړئ. ورسره خوا کې د بیل نشان هم وهئ چې په آینده کې زموږ همدغسې معلوماتي ویډیوګانې تاسو ته په وخت ورسیږي. تر بلې ویډیو راته اجازه راکړئ. په لوی الله مو سپارم. د الله په امان.